دلوی سشتنتالا په نامه د افغانستان د ملي ټلویزیون درنو لیدونکو زموږ د مینې ډک سلامونه ومني. د تیرو ځانګړو رپورټونو په ترڅ کې دا ځل مو درته د فراه په ولایت کې پر عمومي وضعیت باندې یو رپورټ چمتو کړی. هیله ده چې زموږ راټول شوي مطالب ستاسو د پام وړ وګرځي. هوکې قدرمنو لیدونکو، د فراه لرغونی ولایت د افغانستان د لویو ولایتونو څخه دی چې د هیواد په لویدیځ کې پروت دی. لس ولسوالي او 1,224 کلي لري چې شمال خوا یې هرات، جنوب خوا یې نیمروز او ختیځ خوا یې هلمند پروت دی، او لویدیځ خوا کې 290 کیلومتره د ایران د اسلامي جمهوري دولت سره هم سرحد لري چې ټول مساحت یې 9,309 کیلومتر مربع دی او د بحر له سطحې نه لوړوالی لري. اکثرا موسمي بادونه چې د سیاباد او تفباد په نامه یادیږي لري، او د ګرمسیرو ولایتونو څخه دی چې په دوبی کې د حرارت درجه تر 45 سانتي ګرد توپیر دی. د دې ولایت 90% خلک په کرهنه او مالداري بوخت دي، او ځمکې یو فصله کرل کیږي. پراخ اراضي، لوړ غرونه او کوتلونه لري چې 2,500 هکتار ځمکې غلجات، سبزیجات او حبوبات کرل کیږي، خو د اوبو د کموالي او وچکالي له امله بزګران د ستونزو سره مخ دي. د موسمي بارانونو تر اورېدو وروسته په سند کې اوبه نشته، خو خلک وایي که چیرې د بخش آباد بند جوړ شي نو ډېرې اسانتیاوې به رامنځته شي. اوسمهال په فراه کې بزګرانو د ځینو ترکاریو لکه هندوانې او بادرنګو په کرلو کې ډېر مهارت ترلاسه کړی. په ګرین هاوزونو کې روزي حتی نورو ولایتونو ته صادروي، خو بزګران سربیره پر دې چې د اوبو د نشتوالي ستونزې لري، سړې خونې هم نه لري چې خپل تولیدي محصولات وساتي او د سړو خونو د جوړېدو غوښتونکي وي. د ولایت مقام چې په راس کې د فراه والي ښاغلي محمد عمر شیرزاد قرار لري، لږه موده کیږي چې په دې ولایت کې د والي په توګه ټاکل شوی. په امنیتي، اداري او بیا رغونې چارو کې سمون رامنځته شوی. په ادارو کې تکړه کسان ګمارل شوي، د اداري اصلاحاتو له لارې ټاکل شوي دي. په دې ولایت کې ملي اردو، ملي پولیس او ملي امنیت د ولایت د مقام تر مشري لاندې په مرکز او ولسوالیو کې د امنیت په تامینېدو بوخت دي چې مثبت بدلون رامنځته شوی. د شاهراه په مسیر کې نوې پوستي اچول شوي تر څو مسافرین په آرامي سره تګ راتګ وکړي. په تیرو څو کلونو کې د فراه ولایت امنیتي او نظامي ځواکونه د کمی او کیفي له پلوه د لیدو وړ وده او پرمختګ کړی چې دولتي حاکمیت یې د دې ولایت لیرې پرتو سیمو ته غځولې ده. د بریالي عملیاتونو په اجرا کولو او په کلیدي سیمو کې د امنیتي پوستو په ایجادولو د فراه خلک راتلونکي ته امیدواره کړي. ښاغلی شیرزاد د مرکز د کارونو برسیره د ښې حکومتوالي، د خلکو او دولت ترمنځ د اړیکو د ټینګښت ولسوالي ته هم سفرونه کوي، او هلته د قومي مشرانو، سپینجرو او د سیمې د اوسیدونکو سره هم ګوري، د هغوی خبرې اوري او ستونزو ته یې پاملرنه کوي تر څو هلته هم پوهنه او باسوادۍ ته وده وکړي. ښاغلی شیرزاد په دې وروستیو کې د قلعه کاه، د شیبکو، پشتکو او ګلستان ولسوالیو ته سفرونه وکړل. د دغو ولسوالیو له قومي مشرانو او سپینږرو سره په کتنه کې د ښې حکومتوالي په سیمې کې د امنیت د شطره ټینګښت، د دولت او ملت ترمنځ د ګډې همکارۍ په اړه خبرې اترې ورسره وکړې، او د دولت د ممکنه همکاریو ډاډ یې ورکړ. بدون همکاري مردم منطقه امنیت تایم نمیشه. معزز و مشران و سپینجر و علما و عمر سره چې د کابل څخه راغلي دي، محترم کمندان صاحب د لیوا، کمندان صاحب د امنیې، رئیس صاحب د امنیت ملي، محترم ولسوال صاحب، څارنوال صاحب، حاجي اغا، افغانستان ولسوالۍ ته راځم او کم وخت مې کېږي چې فراه ته راغلی یم په حیث د والي او کمندان صاحب د امنیې یم. تاسې خبر یاست لږ وخت یې کېږي.
یورای صاحب دامنیتی میلی دیر وقت دل تدی پپراکی مندان صاحب دلیوا هم دیر وقت نکیش به هر صورت عزیزانو تر کم از آیچ زد گلستان دو گلسوالی پاڑا معلومات لرم دامنیت پا حق لی در دیارغوونی پا حق لی چی دل تکم کارون سیوی دی در خلق و در جون پا حق لی واقعات خدا دی که عزیزانو پر تاسی بانجی دیری بدی ورزی تیری سیوی دی دیر بد حالت رو بانجی تیر سوی دی او پا دیر طول شان رو بانجی زخبر اول خو دیر ظلم او دیر ناکی چی در سرکره در دولت مخالفین و طالبان رو بسرکره و خبر داشت داشت زانو که دیر کارون داشتی که زمرو استاسی بخپل لاست کی زمرو استاسی بخپل قدرت کی دی او زمرو استاسی په اراده او په اتفاق او په هدیه په اتحاد او په دی شان پر ارتباط لري خبر داشت دا چې زمرو د طرفه به ډیر کوشش دا یا ځان د ولایت طرفه د حکومت طرفه به ډیر کوشش دای کی هغه څه کی ولایت هغه چې حکومت په خپل توان او طاقت کې لري هغه بس ته سغاره کومک نه دی ښاغلی شیرزاد په دې وروستي کې د خپل سفرونو په لړ کې د ملي 78 شیخ ابو نصر فراهی سوداګریز بندر ته هم سفر وکړ د بندر د مسؤلینو او سوداګرو سره یې ولیدل او د هغوی د ستونزو د لرې کېدو او په بندر کې د چارو د ښه طرح سرته رسولو په اړه اړوندو ادارات ته لارښوونې وکړې او د ګمرک د سوداګرو د وسایطو او مالونو د تمځای او اوسېدو لپاره ځمکې د ښاروالۍ د انجینرانو لخوا مشخص کړ. د شیخ ابو نصر فراهی په سرحد کې د ایران هیواد سره سرحد لري د هغه ګمرک ځمکه کې د ښاروالۍ د طرفه څخه ورکول شوې ده د ګمرک دپاره 323 جریبه ځمکه ده چې په ډېر نږدې کې به په دې ځای کې ګمرک خپل تاسیسات شروع کړي او بیا به د فراه ولایت د تجارانو ستونزه حل شوې وي.